قدرمنا غيو کیا زین تراغلا حسن بصری رحمت الله علیه مجلس ته وزنانا راتلا خاوند وفات یو بچای اوس او بیا چې کوم دی ول ډیر لوی دنیا خاوند پرشدا نه کوم بل ځای خاوند دغه یو زوی می ډیر دا قدرمنو دا درس حدیث ته پردی چې راتلا زوی استراو تربیت وکاو چور چار دیواری چې وروغو چې واتو چې کوم دی غلط مجلسوں میں فلو اور بے حیا بد تماشا جوڑ سو منتن خواست نظاری گانے قدر منا حسن بصری رحمت اللہ علیہ اپ گھنٹوں وت لگیا نے من لا خبر دنیا اڑا اکڑا جائیدادوں نے اڑا اکڑ صحت اڑا کو کور چ پریوات کو کٹ باندھے اور چکمدی بیماری په حالت چ حکیمانو توي چې بس صحت تبادا دا بس یو چور جمیل مادا دا زوی ته احساس چې ما خو دنیا خوارا کړه اخرت ته روان تسلاس روان ہوتی چې اما جی لش کی حضرت تورته چې ما ته توبه ولټ کیو کی مور ورغلا چې حضرت لش کی راځه وته نو ورچ تک پاسکتا ټول دنیا ټول زندگی په بد عملی باندې تیر کړه بیا چراغ مور تزاړي او زړګانو او دغه کړو چې زه وته وای چې اما جی تا خو ما ته ډیر منتونه اوس لش کی ور سما جنازه دی ہوتی ورغلا ہوتی چې حضرت جنازه بیا کیا ہوتی جنازه نہ کو دغ فاسق فاجر والا قدر من بیا راغلا مور وتناس تدا او تزاڑی چاہے اللہ دے ماں اولاد دے ماں بچ کو دنیا خوار اسلا اخرت یہ بچ کے اللہ قبر بچ کے اللہ او دا زڑاگانے او دا کریا منتون اللہ تکے زوی او تا گوری جدا ماں مور تا گورا چورا منتون خواستونا دا زڑاگانے او دا اوش کے خوبنو تھا یکیڑی بے آخر چے مور توائی چا مجی او خواست پنو منے او تی بچیا والے نا تا دے پارو خما سر سپن کو تا دے پارو ما خپل خواہشات پریشلل تا دے پارا ما نور نکاحونا نو اکڑل نو آیا چوائے متی جکل امر صد اخبر چنئی ما غڑے تروا چوالش کی میں اکر شوا چا اللہ زلجلال ما مانے کل رحم وکی مورو تا فکری رو ہے بچہ دا دے چرنگ وسیعت وکو دا دے چرنگ نصیحت وکو دا بز چرنگ پورا کون قدر من روح پرواز وکو لشکی مندے بادا دروازو اٹھا کے دلا حسن بصری رحمت اللہ علیہ اولاردا وروا تلا تی حضرت چرنگ راغلے مخ چخون رات لے تی چ اللہ دیدار اللہ ملاقات او زیارت میں کو خوب چے اللہ توئی اے حسن نما ولی جنازے ولی انکار کیا زر ورجا کفن دفن انتظام کو اللہ لجلایا قدر من مور زڑا داد ډیر بدعمل انسان آ جنت ترسے ایگا بیڑا پار کے مور چ ډیر زور دا اللہ ډیر زور ور کڑا دا